د ډیورن فرضي کرښې په تړاو د میټیو میلر څرګندونو ته د افغانستان د اسلامي امارت غبرګون. اسلامي امارت د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان څرګندونو ته په غبرګون کې وایي چې د ډیورن فرضي کرښې مسله د واشنګټن پورې اړه نه لري. د ذبیح الله مجاهد په خبره چې د ډیورن فرضي کرښې په تړاو پرېکړه یوازې د کرښې د دواړو خواوو لسونو پورې اړه لري. ذبیح الله مجاهد په دې اړه وویل چې امریکا په دې برخه کې نه لاسوهنه لري او نه دا د امریکا پورې اړه لري. دا مسله د کرښې دواړو خواوو ته د پرتو ولسونو ده. تازه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان میټیو میلر د ډیورن فرضي کرښې په اړه ویلي چې واشنګټن د نړیوالو قوانینو پر بنسټ د دواړو هیوادونو له ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان میټیو میلر وویل چې موږ د پولو په تړاو د نړیوال چوکاټ په ترڅ کې د افغانستان او پاکستان له ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ کوو. څه موده وړاندې له تولینیو سره په ځانګړې مرکه کې د پاکستان د لنډمهالې حکومت لومړي وزیر انوارالحق کاکړ د ډیورن فرضي کرښې په تړاو ویلي وو چې اسلام آباد دغه کرښه د دواړو هیوادونو ترمنځ د یوې رسمي پولې په توګه پیژني. کاکړ ویلي وو چې ملګري ملتونه او 206 هیوادونه وایي چې دا نړیوال باډر دی، نو له هغې وروسته افغانان که څه وایي او که نه وایي دا د دوی کورنۍ موضوع ده. د انوارالحق کاکړ له څرګندونو وروسته د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ته نږدې ویلي چې افغانستان هیڅکله دغه کرښه د رسمي پولې په توګه نه ده پیژندلې او نه به یې وپیژني. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ته نږدې په دې اړه زیاته کړې چې موږ ډیورن کرښه په ټولو عمر کې په رسمیت نه پیژندلې او نه یې پیژنو. دا هغه فرضي کرښه ده چې انګریزانو د افغانانو پر زړه باندې تیره کړې ده. له دې سره سم فارن پالیسي مجلې په یو راپور کې ادا کړي چې افغانستان دولت 130 کلنه پوله په رسمیت نه پیژني او د سرحدي سیمو اوسیدونکي په پاکستان کې ورانکاری کوي. د سیاسي چارو شنونکي شمس الرحمن احمدزي وویل لکه څنګه چې موږ او تاسو ټولو افغانانو بلکې ټولې نړۍ ته معلومه ده چې ډیورن فرضي کرښه ده او هیڅکله هیچا دې ته نړیواله پوله نه دی ویلي. د سیاسي چارو شنونکي طارق فرهدي وویل چې ډیورن فرضي کرښه د برطانوي هم د اشغال پر مهال د یو انګریز ډیپلومات له لوري کښل شوې ده. د ډیورن فرضي کرښې مسله د افغانستان او پاکستان ترمنځ له کلونو راهیسې پرته ده. پاکستان تل ادا کړي دغه کرښه د دواړو هیوادونو ترمنځ رسمي کرښه ده، خو افغان لوري تل دغه ادا رد کړې ده.